الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. پنځم سپاره ده سورة النساء او 55 نمبر آیت دی. مخکینی آیاتونو کې الله جل شانه او فرمایل منګ ورکړو آل د ابراهیم علیه السلام ته کتاب او حکمت یعنی فهم د کتاب یا نبوت او موږ دوی ته ورکړو بادشاہی لویا. اوس په دې آیت کې الله جل شانه فرمایي فمنهم من آمن به، پس بعض د دوی نه هغه څوک چې ایمان راوړو په دې نبی علیه السلام باندې، ځکه دا نبی علیه السلام هم د ابراهیم علیه السلام په اولاد کې. ومنهم من صد عنه، او بعض د دین هغه څوک چې اعراض وکړو د ابراهیم علیه السلام نه. وکفا بجهنم، صد عنه اعراض وکړو د نبی علیه السلام نه. وکفا بجهنم، او کافی د جهنم سعیرا لمبه وهون کی. جهنم اور دا ډیر زیات انتهایی سخت دی. د دنیا اور دا په ګټه باندې اثر نه کوي، د جهنم اور دا داغه خشاک دا بغټي او دومره سخت بوي. تفسیر مظهری والا ذکر کړی دي چې په یو ساعت کې بعد د خلکو او یا زره سرمنې دا بدلی کی. دا سي په تیزی سره بعد انسان سوځي بیرته هغه سرمن نه کیږي. نو خپل نقصان بو کې ایمان راوړي هم خپل فائدہ او خپل نفع ده. ایمان نه راوړي نو خپل نقصان دی. الله تعالی ان الذين كفروا، بشک هغه کسان چې دوی کفر کړي دي، انکار کړي دي په آیاتنا زمونږ د آیاتونو نه، سوف نسلیهم نارا، زردا چې مونږ به داخل کو دی لرا ورته. کلما هر کلا نضجت جلودهم، چې وسوځي د دې سرمنې، بدلناهم جلودا، مونږ به بدل کو دوی لرا سرمنې غیرها علاوه دا غینا، یعنی دا سرمنې به بیرته نه شي. او په دې باندې با ګرمي وبو ولا په سر باندې واچول شي، لاندې دا وجود ټول چې بس کلمې ملمې دا وتی خطه لاندې چې دا اوسي. او دا جهنميان دی به وږي چې په جهنم کې چغه به وای نو بیا بول زقوم طعام ورکړل شي، ازغدار او درخ په دې مړی کې به دا ونخلي، بیا به دې وبغواړي، بیا موږ نه ورکول کېږي. ډیره موده بعد به دې چغې ووایي او چغې به څه د خرو په شانتي خر چې د اواز راوباسي تیز، دا به د جهنمیانو چغې وي. بیا به د اوسپنو پات کړو باندې اوبه نیولې شوې دا به له راوړلی شي. څنګه دې خولې ته دا ورنږدې کړي دا بره شونډه دا به د کوپړۍ ته ورسېږي، ولې به شي، او لاندې شونډه دا به د نامه ته داسې راورسي. اوبه اوس کې ګوتې وکړي هلته ټینګېدی نه شي، مرۍ به ترخه شوي وي، نو بس لاندې چې څه پکې دي هغه لاندې به اوسي. د دې سخت عذابونه الله تعالی موږ او تاسو دا محفوظ کړي. څومره مسلمانان دي الله دې ټول مسلمانان د جهنم د عذاب نه دا محفوظ کړي. نو کلما نضجت جلودهم، هر کله چې وسوځي د دې سرمنې، بدلناهم، موږ به بدل کې ورکو دي لره جلودن سرمنې غیرها د دې نه علاوه. قاضي فضل الله ایډوکیټ سے وی ذکر د جلود مراتن اعضاء او جوارح، بس اعضاء او جوارح بس سوځيږي او بیرته بنوي کیږي، اعضاء جوارح بس سوځيږي او بیرته بنوي کیږي. او دا ولي ليذوقوا العذاب، دې د پاره چې دی وسکی عذاب. ان الله بشک الله تعالی چې کان عزیزا د غالب
حکیمه خاوند حکمت په هر کار کې د الله دا حکمت دی. کله چې جهنميانو بحث وشي نو به ور سره په قران کې د جنتیانو بحث هم کیږي. نو والذین کسان امنو چې دوی ایمان راوړل دي او عملوا الصالحات دوی نیک عملونه کړی سندخلهم زردا چې موږ به داخل کو دوی لرا جنات داسې جنتونو ته تجری چې بهيږي با من تحتها الانهار د اغه دونو دلاندې نهرونه او د اغه د محلاتو دلاندې نهرونه د شهدو نهر بوي. اوس مونږه شهد غریب سړی خو سره غسته نشي ځکه چې خالص شهد نو 25000 روپۍ باندې دا کیلو الته د نهرونه بهيږي بالکل فیر خالص څه ملاوت دا وبکې نه ان کتاب وبکې هم ناراضي بس دا نهر بهيږي با د شودو نهر دا بهيږي بالکل فیر خالص شودو. دلته دنیا کې با لاول غوا ساتي او هغه غوا سره د سم خواري کې بیا وسنه سا هغه پوره شوده چې نه ورکي بس کله کال کې نیم کال دا کړي به کې سمېشتي یو شان او قبل شانتي الته د دې نهرونه بهيږي انقطاع به کې ناراضي دا شان خالص او بو نهر د شراب نهر د دنیا شراب نه دنیا کې حرام دي الته به داغه شراب بداسې نه سردردي وغیرہ دا پکې نه دا نهرونه به بهيږي او بلدا خالدین فیها همیشه به پدې کې دنیا کې خلاول دا شی زونه نه او کوی نه بس بیا کله د شوګر بیمار او کو د شوګر بیمار نه خو بس بیا ایست بس بیمار شي بس مړ شي ختم شي په دې جنت کې به همیشه بډاواله وب کې نه په هغه کې به غا خطل دا نه سر سپینې دل دا وب کې چې هغه نه څه ټینشن او هیڅ قسمه پریشانی دا وب کې نه بیماریاں وب کې نه بس همیشه لپاره بسړې نوجوان او دغه جنم ختميږي نه. امام غزالی رحم الله د آخرت د ژوند مثال داسې ورکړی لکه دا دنیا دا د اورۍ د دانو نه ډکه لکه شلشم دا دانی او زر کاله یو مرغ بعد یو مرغ راځي یو دانه ته چوتي نو امکان شته چې دا دانی دا ختم شي په آخرت ژوند به دا ختميږي نه. نو خالدین فیها همیشه وي بده اوسېږي بده کې ابدا همیشه. لهم د دوی لپاره واتیها په جنتونو کې ازواج مطهره بیبیان وفاکی د هر قسمه ماهواره دا ورته ناراضي قنی منی دا به ناراضي ځکه حدیث شریف کې راځي لا یبولون ولا یتغوتون بول مول دا شیزونه بم نه دا قنی منی وغیرہ دا گندګیان دا به کې دا نه اوسن کم ناقص صفات وي د اغینه ودا منزه او فاکی وي دا ورته ملاويږي. اوس یو خو دنیا به بیان دي نوجوانی اوسو کاله بساغه تیر شي به بوډا شي خزم بوډي شي الته بوډاوار هم کې به نشته همیشه لپاره مزیدار ټینشن هم نشته چې سعودي عرب ته لاړ شه او دیړو کتر څلور کال الته تیر کو بیا راځه به شپږ مشت تیر کو بیا لاړ شه سعودي عرب ته بس عيش او عشرت دي الته منځونه به کم نشته درسونه به کې نشته روزیم به کې نشته دا خو دنیا د سوره ژوند دی دلګه سخت تیر ک الله وي ذل دغه نعمتونه الله درکم. دنیا کې انسان مکلف دی الته بیا د خپل خواهش ژوند چې دا تیر وا دلته د الله د مرزي مطابق ژوند تیر کا الته د خپل خواهش مطابق ژوند دا تیر کا. الله تعالی وي ازواج مطهره ببيان وفاكي او ندخلهم من داخل کو دلرا ذلا ذليلا اغه سوري غنټه یا سوري همشته الته بچره نورم نه په جنت بیا به تاسو اشکال لذي چې نور نشته دا سورې خود نور سره تعلق ساتي دا خو زمونږ استاد ذهن داسې وایي دلته خو مونږ د شودو د پاره غوا ساتو نو الته خو غواګانې به یو به نهرونه بهيږي دلته مونږ د شادو د پاره چې مچي ساتو الته مچي نو به نهرونه چې دا بهيږي دلته شراب د پاره مونږ انګور وغیرہ دا شیزونه نه چورو الته به انګور مې به چې ولې بهيږي. نو دا دنیا جن د آخرت جن په دنیا باندې مت قیاس کوه الله ودا سره نه پیدا کړي چې دا غینه بس سره جوړ کړي هغه مقابل کې نزلا ذلیلا من بچره هغه داخل کو هغه سوري غنټ او دایمي ته. فمنهم پس باز د دوینا من هغه څوک دی آمن به چې ایمان راوړو په نبی عليه الصلاه والسلام باندې ومنهم او باز د دوینا من هغه څوک دی صد عنه چې اعراض وکړو د نبی عليه الصلاه والسلام نه
وکفا بجهنم او کافی دے جہنم سعیرا اور لمبوہن کی ان الذین بشکا کسان کفروا چی دی انکار کئی دی کفر کئی بے آیاتنا زمون دا آیاتنا سوف نسلیہم زردا چی منگ با داخل کو دے لرا نارا ورتا کلما ہر کلا نضجت جلودهم چی وسوزی دوی سرمنے بدلناهم منگ با بدل کو دے لرا جلودا سرمنے غیرها علاوہ داغینا لیذوق العذاب دیر پارا سیدی وسکی عذاب ان اللہ بشک اللہ تعالی چدے کان عزیزا دے غالب حکیما خوند حکمت والذین او هغا کسان آمنو چدوی ایمان روڑے دے وعملوا الصالحات دی نیک عملو نکڑی دی سندخلوهم زردا چی منگ با داخل کو دی لرا جنات داسی جنتنتا تجری چی بہیگی با من تحت الانہار دا آغی دونو دلان دی نهرنا یا دا آغی دا محلاتو دلان دی نهرنا خالدین فیہا اسیگی با پدی کی ابدا ہمیشہ لهم ددوی دفارا فیہا پدغا جنتن کی ازواج متوہرا ببیان فاکی وی وندخلهم او من با داخل کو دی لرا ذلا ذلیلا سوری گنٹا یا سوری ہمیشتا دائمتا فمنهم پس باز ددوینا من اغتوک دے آمن بیہی چی ایمان روڑے پدی پیغمبر باندی ومنهم او باز ددوینا من اغتوک دے صدع عنہ چی حرازی وکودتنا وکفا بجہنم او کافر جہنم سعیرا لمبا وہن کے یعنی وور لمبا وہن کے ان الذین بشکا اوا کسان کفرو چدوی انکار کرے دے بے آیاتنا زمون دا آیاتنا سوف نسلیہم زردا چی منگ با داخل کو دوی لرا نارن وورتا کلما ہر کلا نضجت چی وسوزی جلودهم ددوی سرمنی بدلناهم من باب بدل کور کی دل را جلودا سرمنی غیرها ددین علاوہ لیذوق العذاب دیر پارا چی دی وسکی عذاب ان اللہ بشک اللہ تعالی چی کان عزیزا دے غالب حکیما خوند حکمت والذین او هغا کسان آمنو چی دوی ایمان روڑے دے وعملوا الصالحات دوی نیک عملو نکلی دی سندخلوهم زمدا چی منگ با داخل کن دوی لرا جنات داسی جنتنتا تجری چی بہیگی با من تحت الانہار داغی دونو دلان دی نهرنا یا داغی دا محلاتو دلان دی نهرنا خالدین فیہا اسیگی با پدی کی ابدا ہمیشہ لهم ددوی دا پارا فیہا پدغا جنتن کی ازواج متوہرا ببیان بیفا کی وندخلهم او من با داخل کو دی لرا ذلا ذلیلا اغسوری گھنٹا واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین اللہ سمع السماوار پریوانی فرفر عمل کو توفیق رکھی فلعزا فلتعلق بالمحبت را نصیب کی اللہ من کامل مومنان چی دیگا جوڑ کی کامل مسلمانان چی دیگا منگا جوڑ کی اللہ دا نبی علیہ السلام سر زمان دا سنت سر زمان من محبت چی دا فیدا کی دا انگریز و دا یہود و دا نسوارا دا طور طریقون چی دیگا منگا محفوظ کی اللہ زمان اولاد کی محفوظ کی زمان زنانت کی محفوظ کی زمان نوجوانان چی دیگا محفوظ کی اللہ دا نبی علیہ السلام پر سنت بانی منگا چی دیگا منور کی اللہ دا کم جہنم سختیاں تیرے شوی اے اللہ دا جہنم نا منطول مسلمانان اللہ محفوظ کی اللہ کافر تم ہدایت ہو کی اللہ ایمان ورت نصیب کی اغلم تی محفوظ کی اللہ ایمان ورت نصیب کی اور اللہ دا کم دا جنت خوشحالیاں ذکر شوی من خو ډیر زیات کمزوری اعمال نشو کولے اعمال
راته ډیر زیات ګران ښکاری خو الله فخفل فضل سره الله دغه جنت د نعمتونو موږ لراکا الله د جهنم د سختونو موږ محفوظ کا او الله د فلسطین د مسلمانانو مدد او نصرت وکا الله ډیر ظلم په دي اسرائیل وکړو الله د امریکا د اسرائیل ملګری دا الله د اسرائیل سره د امریکای تباہ او برباد کا الله خپل قهر پر نازل کا الله ته تباہ او برباد کی الله داسې عذاب پر راوړل لکه چې تاسو سمودیانو باندې عادیانو باندې او فرعون او داغه پر اخر باندې د ابراهيم عليه السلام په قوم باندې راوستو الله داسې عذاب پر اسرائیل باندې سره د امریکای چې اغراوره الله د مسلمانان داتې چې اخلاص کا الله د فلسطین د مسلمانانو ویني ډیر زیات تیشوي الله ته د دې مدد او نصرت چې هغه وکا الله تخپل رحم کوم فضل الله باندې وکا د خپل قهر د غضب د غصې نه موږ محفوظ کا وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و علیه وسلم